السلام علیکم منوال څنګه خی ټیک ټاک مونږ ته یو منوال ملا وشو په موټر سایکل باندې مونږ ګرځي او دا وګړه دا په ملیشیا کې یو څه وایه کنه پکې راګه السلام علیکم او دا وګړه منوالو په بایک باندې روان یم خو خوان خو په بایک باندې کوي په ګاډو کې خو تاسو باندې د ملیشیا سړی وګوري دا وګوري او دا کوم په لار باندې یو مارکیټ پورې کلی یو ما ته ټیکسی نه ملاو دو او چې په سر باندې دا کې دا ولې چې دلته سختي ده دا په کې راوځه دا وګوره مینوالو او دلته خوند کوي چې سړی په بایک باندې وګرځېږي دلته رالمه غریب شوم اور بس داسې دی چې په بایک باندې ګرځم څوک داسې نشته چې ما په موټر کې وګرځي ګپ لګوم مینوالو ما وایو چې تاسو ته په بایک باندې دلته باران شوی اوس ما وایو چې زه سړی موسم وګورئ